تنظم کا ٹاپک تھے ٹی بی نہ تو ٹی بی بارے کی ڈیر زیادہ ڈیٹیل موجود دے خون بہ کوشش کچھ مدوم را مطلب دی بارے کی نالج دلتا شیئر کو چپ آگے باندے یو ایوری سٹوڈنٹ چیرے اقام پہ پاسانے باندے پوئی گی نو ٹیوبر کیولوسس کم دا چمگا پا شارٹ فارم کی ویلو شو ٹی بی ٹی بی چلے دا ہم سر یو انفیکشیس ڈیزیز تھے اس انفیکشیس ڈیزیز سے تو آگا ڈیزیز یعنی آگا بیماری چکم دا مائکرو آرگینزم دا وجہ انسان تولے گی آگے تا ویلی شی انفیکشیس ڈیزیز نو ٹی بی مونسر ہم انفیکشیس ڈیزیز دے کنٹیجیس ڈیزیز دے کنٹیجیس ڈیزیز آگا ڈیزیز تا ویلی چکم دا یو انسان نبل انسان تا اوڑی دیشی دیتا ویلی شی کنٹیجیس ڈیزیز کازڈ بائی بیکٹیریا ٹی بی چکم بیماری دا ہم سر دیو بیکٹیریا نلے گی دا بیکٹیریا مونسر نم دے مائکو بیکٹیریم ٹیوبرکیولوسس دا مائکو بیکٹیریم ٹیوبرکیولوسس شیپ سر راڈ شیپ دا راڈ شیپ مونسر دسی وی یعنی دا بیکٹیریا چې هغه سره مختلف شی دي بعضې بیکټیریا هم سره ګول وي بعضې هم سره راډ شیپ وي بعضې بیا هغه د سپرینګ په شانتې وي او بعضې بیا د کامې په شانتې وي نو مایکرو بیکټیریم ټیوبرکیولوز کوم چې ټی بی مطلب جوړوي دا هغې شیپ سره راډ شیپ دی نان موټایل دی دا ټیوبرکی مایکرو بیکټیریم ټیوبرکیولوز بیکټیریا چې ده هم سره نان موټایل دی نان موټایل هغې ته وي چې کم مومنټ نشي کولی یعنی موږ سره بعضې بیکټیریا دی هغه هم سره مومنټ کولی شي او نو هغې ته موږ موټایل بیکټیریا وایو خو مایکرو بیکټیریم ټیوبرکیولوز د هم سره نان موټایل بیکټیریا ده ځکه چې دا مومنټ نشي کولی خو بیکټیریا چې دا کم پارټ په مدد سره مومنټ کوي یا پارټ ته موږ نمبر کړی دی فلیجلا د فلیجلا د بیکټیریا هغه پارټ ته چې په کم باندې دا مومنټ کولی شي خو مایکرو بیکټیریم ټیوبرکیولوز په فرسٹ ټایم چا ډسکور کړی و روبرټ کوچ ان 1882 کې نو 1882 کې چې روبرټ کوچ مایکرو بیکټیریم ټیوبرکیولوز بیکټیریا په فرسٹ ټایم کتلی و خو دا بیکټیریا چې دا ډایرکټ زموږ په لنګس باندې اٹیک کوي اوس دا ٹی بی چرے گا علامات سری کف متدا انسان بچر ٹوکھی گی خور ادا ٹوکھے چرے گا مسلسل بھی یعنی دے با اون پیو ٹائم کے چرے 10 نوالا تر 15 ٹائم بدی مسلسل دے با ٹوکھے گئی فیور یعنی ٹیمپریچر بھی نائٹ سویٹ یعنی دشپے بچرے دبا نے خولی رضی ویٹ لاس وزن ڈیر زیاد کم شی چیسٹ پینٹ سے نکی درد کی لاس آف انرجی مطلب باڈی کی دا انرجی کمی رہی یعنی مطلب انسان کمزوری محسوس ہوئی لاس آف ایپیٹائٹ خوراک تیمڑ نکی گی بھوک کا نہ لگنا بلڈ ان سپوٹم یعنی دے چکل ٹوخی کئی نو دے پر ٹوخی کئی چرے سپوٹم روزی سپوٹم ویل شی ریشی تا بازی خلور تا بلغم وی نو پا دے کے بلڈ روزی دا چرے مصر دا ٹی بی یو ڈیر گھٹ علامت تے اس ٹرانسمیشن یعنی دا ٹرانسمیشن مطلب دے منتقلی یعنی ٹی بی چرے آگا دا یو انسان نبل انسان تا سنگا اوڑی نو دا کف یعنی ٹوخی پا مادا سر فارزن پر یو انسان دے آگا دا ٹی بی دا واغا یو ہیلتی انسان سر ڈسکشن کئی نو کد دا چکم انسان تا ٹی بی بھی آگا ٹوخی ہو کی کف او کی نو دا ہیلتھ انسان کا غتہ مخامخ ناس وی یا ولاڈ وین غتہ بیا ددی چانس سچ غتہ ٹی بی لگی دا کرن سپیک کلا چے دا یو ٹی بی والا پیشنٹ خبر ای کئ نو دا خبر و دوانان چنے کا غتہ برسو مخامخ ولاڈ وی نو اغه ہیلتھ انسان تا ٹی بی لگی دے شی سنی کلا چے دی چین کیا غ دوانان لگی دے شی ڈائیگنوسس مطلب مون بسنگ پتہ لگو پکم طریقو بم پتہ لگو چے ٹی بی یو پیشنٹ تا شتا یا نشن ندی تے ویلی شی ڈائیگنوسس یعنی ٹیسٹ کوڈ چیسٹ ایکس رے پدی کم کا چیسٹ ایکس رے کو چیسٹ ایکس رے ورتا کو بچیسٹ ایکس رے کوم تدا پتو لگی ندا د لنگس چ پد لنگس کی عمر سر انفیکشن ندی شوی مایکروسکوپک ایگزامینیشن اف باڈی فلوئڈ یعنی دنا چری ہم ریشہ والو یا بلغم تے نواخ رو دا د مایکروسکوپ لاند یو گورم سی ایا دی کی مطلب مایکرو بیکٹیریم ٹیوبرکیولوسس والے بیکٹیریا اشتا یا نشتر ندا ہم سد وے ایگزامینیشن ٹریٹمنٹ علاج سر نو چون گدا بیماری چری د بیکٹیریا د وجہ انسان تے لگی نمبت چری اینٹی بایوٹک استعمالو دیکھے چ اینٹی بایوٹک صرف او صرف بیکٹیریا ٹارگٹ کی بل سو وائرس یا فنجا ٹارگٹ کول نشی نو دیتا پارم گا ریفامپیسین او دې سره آیسونیازید اینټی بایوټیک استعمالو د درې میاشتو نه والا تر شپږو میاشتو پورې دی دا علاج جاري وي ټایپس آف ٹی بی او د ٹی بی چرې هم سره دوه ټایپس یو پلمونری ټیوبرکیولوسس او یو ایکسټرا پلمونری ټیوبرکیولوسس دی پلمونری ټیوبرکیولوسس هغه ٹی بی ته وي چې په کم کې زمګه صرف او صرف لنګس په دې کې دا بیکټیریا موجود وي دې ته ویل شي پلمونری ټیوبرکیولوسس او چې کله دا بیکټیریا د لنګس نه برین ته لاړ شي یا زمګه بونز ته راشي یا زمګه یورینری بلیډر مثانه چې ورته هلته لاړ شي یا مطلب زمگا چکم مسل دی آغی تا لارشی نو دیتا بیویلشی ایکسٹر پلمونری ٹیوبرکیولوسس نو پا دیدوانو کی فرق تی پا پلمونری کی صرف زمگا پا لنگس کی دا بیکٹیریا موجود بھی او پا ایکسٹر پلمونری ٹیوبرکیولوسس کی دا بیکٹیریا دا لنگس نا روزی زمگا برین تا راشی زم کڈنیز تا راشی زمونږ چې کوم بونډس د هغې ته راشي جوائنټس جوړونو ته او پټو ته یعنی مسل ته راشي او د ټی بی یو مین علامت دا هم دی چې د انسان پکې کوم ساوی هغه پکې خرابیږي یعنی بریتنګ ډیفیکلټی هم پکې کېدای شي نو د ټی بی ټون نه سمپل او آسان انٹروڈکشن دا شو ٹی بی مسر یو انفیکشس ڈیزیز دی یعنی دی یعنی دا چرے آغ ڈیزیز چھ کم دا مایکرو آرگینزم دا وجہ جوڑی دی شی کنٹیجیس ڈیزیز ہے مطلب دا یو انسان نبل انسان تا اوڑی دی شی دا دا ٹی بی چرے آغا دا یو بیکٹیریا دا وجہ انسان تا لگی دا بیکٹیریم دے مایکرو بیکٹیریم ٹیوبرکیولوسس
Dibacterium are rod shaped, they're non motile. They علامات سری فیور دے نائٹ سویٹ ویٹ لاس چیسٹ پین شو لاس آف انرجی خوراک تیڑے نے کی سائے خرابی گی و بلغم کی چیریں بلڈ رہ دیں چیسٹ ایکس رے عمدہ تک ہوں آیا دپا تو لیں اور ٹریٹمنٹ سری ریفام پیسین و آئیسون یا زیر دری میشت نور دشپک میشت پر دے استعمال کی دیشی